ټول دیو په خیبر په کومه به وکړی دي په لکاو جن کوي او په زرګا والا کان پاره کې سبق وي د دیو یو دوه مسل سلسله د اسلام ګل صاحب نانن غونډه چې سره پاړه وا هغه سلسله دا دا چې هغه ماشومان چې هغه پنځم نه پس به سکول ته نه دي او دغه ګرلز کمیونټي سکول دا خو صرف د پنځم پوری نو دیو بیا د پرایویټ سکول سره یو پارټنرشپ وکړي او د هغه پارټنرشپ په بنیاد باندې چې څومره ماشومان د هغو فیس د هغو جامع د هغو بستی کتابونه دا به دا اداره ورکوي او دریم چې دیو کومه لړۍ ده نو هغه پوهه چې نن په هغې باندې مونږ خبرې اترې کولې چې بیا هغه ماشومان چې هغه د لسم نه بعد وایي چې مونږ سکول ته نه ځو یا مونږ ته کور مشران کاریږي یا کلچر بیریئر دی یا زمونږ کلتوري اجازت نه راکوي یا په لاره کې څوک ودرېږي دیو به آنلاین دغه ماشومانو ته زده کړې ورکوي د یو ایس پی د لارې د انټرنیټ د لارې او ډېر ښکلی کورس ډیزاین کړی دی مونږ وکتو نو دیو غواړي چې د خیبر پښتونخوا هر پیغله هر ماشومه هر بچی تعلیم یافته شي افسر افغان صاحب درا ته وایي چې په قبایلي اضلاع کې دا ممکنه چې هلته نیټ د سہولتونه ډېر د نشت په حساب دي ایلیمنټري اینڈ سیکنډ ایجوکیشن فاؤنڈیشن چې دا اوس کوم مینیجنګ ډایریکټر دی دا سړی یو ویژن لري دی په خپله یو ډېر تعلیم یافته ځوان دی او د ده یو ډېر ښه اکیډمیک بیک ګراؤنډ دی دی داسې آؤٹ آف دا باکس تھنکنګ کوي یا نوي خیالونه او سوچونه راوړي د دې باقاعده د منسٹر صاحب سره په دې باندې خبرې اترې شوې دي ډېر زر به دیو دا لړۍ دا تر اوسه پورې هغسې فعاله نه ده په قبایلي اضلاع کې دا به قبایلي اضلاع ته غځي او څنګه چې په پرتو سیمو کې دا باقاعده امپلیمنٹ ده یا په ځمکه ښکاري دغسې به ډېر زر دا په قبایلي سیمه کې